د غزنی ولایت اوسیدونکي په دغه ولایت کې د ماشومانو خوارځواکۍ د پیښو زیاتېدو ته اندېښمن دي. د دغه ولایت د قرباغ ولسوالۍ په یوه روغتون کې د ماشومانو متخصص ډاکټر رحیم الله عظیمي له شمشاد سره په خبرو کې وایي د تیر په پرتله اوس مهال غزنی کې پر خوارځواکۍ د اخته ماشومانو شمیر زیات شوی او دا حالت د اندېښنې وړ بولي. دوی له حکومت او نړیوالو مرستندویو بنسټونو غوښتنه کوي چې دې برخې ته جدي پاملرنه وکړي. چې په عموم کې چې خوارځواکۍ لسته ډېره سوې ده، تر لازمه توجه سوې ده، یعنی خلک په داخل بستر کې هم خارج بستر کې هم زموږ د کار څه راضي دي، د منطقې خلک د قرباغ نو عمده مشکل څه دغه ده، د هغه ستاندارد اتاقو نشتوالی ده، چې زموږ دغه د بستر مریضان چې دوی د زموږ ستاندارد اتاقونه دوی دپاره موږ نه لرو، ورته مهال یو شمیر نور روغتیا پالان وایي د خوارځواکۍ د مخنیوي لپاره د حکومت تر څنګ خلک مسؤلیت لري چې ځینې روغتیایي لارښوونې مراد کړي. ډاکټر نجیب الله درمل وایي د خلکو ضعیف اقتصادي وضعیت، د امیدوارۍ په وخت کې مور ته د سالمو خوړو نه رسېدل، او د ماشومانو ترمنځ د فاصلې نه مراتېدل هغه ستونزې دي چې ماشومان په خوارځواکۍ پریاخته کیږي. فقر ده، فقر یو مور د شربهي په وخت کې یا د شیدې ورکولو په وخت کې کامل غذا ته ضرورت لري. سي متاسفانه د ټولنه کې د فقر سطح لوړه ده، او کومه غذا چې لازمه ده سي مور باید واخلي تر څو ماشوم بهتره تغذیه ترلاسه کړي. هغه زمینه مساعد دي ماشومانو ترمنځ د فاصلې نه مراتول دي. سي زموږ په ټولنه کې بدبختانه دې ته ډېره توجه نه کوي چې ولې نه دي مراد سي، ځکه چې د ماشومانو ترمنځ که معیاري فاصله مراعت نه سیم هغه موږ په دې اصطلاح کې ورته وچموری وایو، چې د مور شیدې په ماشوم باندې خطا کېږي. د متمم غذا په اړه هم هغه پوره معلومات نه لري، نو ماشوم د خوارځواکۍ خطا سي. حتی په دې اواخرو کې د خوارځواکۍ په کنټرول کې ښه ګامونه اخیستي دي، یعنې تر ډېره حده پورې کنټرول کړې ده. په شفخانو کې اریوټیپ او هغه غذاوي معیاري غذاوي چې کومې پاکټي شکل توضیح کیږي هغه آماده سوی دي. بلخوا د غزنی د عامې روغتیا مسؤولین هم یاد ستونزه مني او وایي په تیر کال کې یې په غزنی کې نوي زره په خوارځواکۍ د اخته ماشومانو پیښې ثبت کړي چې درې سلنه مرګ ژوبله یې هم درلوده. د غزنی عامې روغتیا مرستیال وایي د خوارځواکۍ د کنټرول لپاره یې کوټلي ګامونه اخیستي، او د مرکز په شمول یې په ځینو ولسوالیو کې د خوارځواکۍ د له منځه وړلو لپاره روغتیایي مرکزونه هم جوړ کړي دي. ځان په ستر درلودو، یو شپېته زره درې سوه شکایات درلودو، متاسفانه په هغه کې درې فیصده مرګ ژوب درلودو. مریضان بیخي ډېر دي، که زه ووایمه په پنځوس فیصده به موږ ډېر کارونه، یعنې داسې نه شو ویلی سل فیصده به دغه مشکلات حل شي. یو سل اووه ویشت شدید سوء تغذیې مراکز لرو چې په هغو کې استراپا یو سلووی مشه او د بستر تقریبا شپږ دانې لرو چې دوه دانې په مرکز کې دي، یو په ولایتي روغتون کې ده، یو په حضوري روغتون کې ده، یو په مقر ولسوالۍ کې ده، یو په اندړ ولسوالۍ کې ده، یو په جغرو ولسوالۍ کې. د ټولو تطبیقوونکو مؤسسو څخه مې همدا غوښتنه ده چې دوی په همدې برخه کې باید ځانګړې توجه ورته وکړي، خصوصا صحي پرسنل ته باید ټرینینګونه دایر کړي. د یادونې وړ ده چې افغانستان کې په ماشومانو کې د خوارځواکۍ د زیاتېدو په اړه نړیوالو روغتیایي بنسټونو هم په وار وار اندېښنه ښودلې، او د دغې ناروغۍ د مخنیوي لپاره یې د مرستې ژمنه کړې.